مشیدو میرے کتن کو میں ابراہیم توحیدی یو واری پیستا سو خدمت کیا دیر دے وے سب مشیدو میرے کتن کو پارا نن منگرا وڑے دے ریفریشمنٹ دے ریفریشمنٹ پارا منگن ناگلیو کلیل کنڈو تے کلیل کنڈو کی چکم اور شیدا دا غیری زاری منگ تاس تہ ہیو آ کسان کی کم دو کلیل کنڈو دا وری زاری لیدل واری او وی پروٹ نشتا یا چکم کو بارمل کی زمون کسان دی وے سب مشیدو میرے کتن کو دا او دل دے خور دا پارا دا او دا خواہش دا پارا دا اوس سلام مشورہ باندې منگن ناگلیو کلیل کنڈو تا او زمون سر ناگلی دے پورا گروپ دا وے سب شیدو میرا او نور مرگری دی زمون سر ا دے ټول سره وتا ستو ویلو دي داري بره تخيل دي واوري او تاسو باندې نه چي يله راځي زموږ سره ماګه کم ته د کلیل د ووري دا واستو جن په لشي اسرار زاده پور اسرار لال السلام علیکم وعلیکم السلام دا ډیر لال تو څنګه وای صاحب شیدو مله سره کلیل کڼډو ته نستا سره دا ډیر ګزار ګزار شکر ګزار تاسو ته کلیل نیک بنیا غمانه خپل دا وای دا بجو اجي کوم ته کلیل وړو تاسو کو ته انجویمنت لپاره خپل ریپلیسمنت لپاره نو بار ملک چې کم کسان دی هغه ته ملای کی سه ما چې منو سجو کری سینو ته تړ بیا سجو کلا اور نه پای نه ایس باتو ها بیا سګه سګه دی سګه بواس کلا نه پای نه دی بوکی اڑا باتو باتو انجویمنٹ وکای ریفریشمنٹ وکای ٹیم ہوا سے راشے اپن پیسے خرچ کرے اپن وہ ہوا دے اور پر راشے دا بیا کڑی کلا بنے مسافر مبارک سے دی اور مبارک سے نہیں تا سم تے میرے پیسے کم راشے دی اور انجویمنٹ وکای راشے دا دند بولے کوئی مندا لگا دا اور پہ کوڑی میں نے تباہ بارن حساب تھی او زم کری والا بڑا کدی سر تو پیرا جو راگلے مگاڑے مونی مارن چکلے دبا کے اور کدی پیگی مگاڑے ما تو کاتی جو سر تے اعظم دا اور تخے ما نو تا سین ہے ساتھ رومگی دی ملیرو تے سپیغا مار کے ملیرو تے سپیغا مار کول والا پس اس چانس دے کنا نو کامو ڈتن سو مسینی تینگ ہوئی نی تمپت مچوانا اوکے کا تارا اوکے تینگ ہوئی نی تمپت اڑا باتو ایس باتو اور ملائی کنا کنا چکا پیتو ایس باتو اڑا کامو پکے تے تارے کتا جدی کلا کامی بیا ہوئی تو ایس باتو روما پکے تے تارے مو بکن تے گتے تارے جدی کامو ڈتن گا تینگ ہوئی نی تمپت بایا چانتے اور ملائی سوکا بطل بطلو سجو کتے سجو تجو بایا تجو کلا تارا سلی مجھ دیلا بولے جلن جلن منا منا پجی او کہتا ہوں زم داشے تو مرے عمر کرے لال ازو بس منتا سو نور مرکر سر میرا وہ انجائی پکورا مرے او حلتا دم ملے او سب پیغام مر کو او سنگ دا وڑ میں انجائی کے کنا دیر مزے او گلم خدا دی لال راوس تو او دا جی ہم تو معلوم نو ہبس دا دیر خوشی لے کر اورس او دیر مزے او دیر پوری اور دا میں کم خلق چلا جی اللہ رحم خطرناک ہے او تو سے جی لکھ جانو خیال ساتھ او دیر تے سن دم دوایو نو زان یار ساتے او تبی گڑ دا پارا دیر بقرار مدد ایک ابو تین چلی گئی او ہبس لو مان یاری او دا تم پیدا لا جی دم خطرناک ہے یار کو خطرناک ہے مسافر گائیڈنگ ہم لگا کو اور دین سے لگا دیر لگا دے مدد تم کرو تم تے دیر مدد کو مجھے کر دے لال بیا شکریہ ادا کم خاص کرتا سوچ تے پتہ چلا لے او من لگا او دو بنر نہ علاوہ چے کہ با کھڑے تے اوی ڈرامہ تے طرح سے تے سو کل سے او لگا ہو کے تس لو دیر لگا دیر سپیل دیر میرے بانی دا اور پیو اللہ جی دا ام پیغام دے لال پر شکریہ مدد کولا روے سو پیدا تے تم کرا تے مدد ہے پسند کرنے کی مصروف ہنی موٹی تے او دیر میرے پکڑا لگا لے مشو لگا لے ہنی بس مارے یارا روے پروگرام نہ ہوتا اکثر بخبل گورا خان دی نن تے واسی تے بخبل سے اسے ہیڈر دے بس واس پروگرام نو خاص کر دم دا شیرو مے رکھلی کم چنگا بھائی کرے دا او خاص کر جو خبر پروگرام دے دا دم دا مرا دے دا سارے خبر دا جی سی پروگرام پھائے چے دے کرن دی ورک چنا سی کرا تو چنگ کرے
کیونکہ بس ماندہ لاکھی دن خاص کر دینا جوانان وطن کے مہینے یہ خاص دیر شکریہ ادا کو جس الفاظ نہیں کہ چیز تاریخ شکریہ ادا کر پارٹی مانتی کی پروگرام کو بھی اوتم گین چلا واپس کیسا نہیں ہوا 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 پدې ټیم کې زموږ سره مرګري میلا شو هغه ماته سره تعلق ساتي موږ لیشا کې وو پاس کړی نو تاسو دا اوس سره میلو سلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم چی زمام چې د اکبر نامه ده نو تاسو په ماته نه راغلی بس موږ په سور راغلی د دې زمګر تاریخ اورېدل نو غدي وجه دن ترالو موږ چې په سور بولا ګورو د تشمن لا کې مبارک سم یو کوی دا وره څنګه دا مزه کوي کنه لا کا د سې لا کا دا چې د سې لا کا موږ چرته هم نه لیدل ډیر زبردست چې څوک یو پیر راغلی نو بار بار به موږ دلته راځو نو تاسو بار مل وخت کړی بار مل کو تاسو خاص په لیشا حل بس موږ مسافر ته سیر دا لغه کو دا ریکارډینګ مو ته پیا کو چې په دې کې د خپل علاقې د خوندونه او دغه خپل ملک واخلی چې اوس هم په کلی کې د قشانتې موسم یو خپل ټول مرون د قشانتې موسم ها ډېر مهرباني په دې ټیم کې نورم زموږ سره مې رښتیا هغه سره مونږ تاسو ملو استاد سنم جی خان تاسو خپل ټیلر نه راغلی کوم دی نه مونږ د خبرې چل چې په جوړې نه راغلی نو تاسو خپل پرد دغه کولا کار تاسو څنګه اوس الحمدلله ډېر زبردست لگا او دا مونږ په ټول الکان لا پکا دي چې دې ځتا تو ور باندې راځي خامہ مثلا د خبرې چل سره په هور دغه لګې کوم خلک دی وته سوي نه وته وایو چې بس بل ځای مزي دې علاقه دا انجوي کوي نور بار دنیا مسافر خلکو ته سوي علاقه دا مخولې ده ډېر خولې ده ما خپل مسافرۍ کړې ده او ما دوبه کې ټیم تر کړې ده او ټول مسافرانو ته وایي چې ټوټه باندې راځي په حال ده راځي دوبه کې پکم دغه پاتې شي دوبه کې سنگاپور کې ناغه مرګرو ته پکې سلام نه کې بټول ما سلام دی بټول لا ما د تر پټول لا د ما سلام ډېر مهرباني دا زمګه مرګره چې دا باندې تعلق ساتو نور مونږ ګور دا سو مرګر سره تاسو ملو تاسو نو جی عمر حکیم عمر حکیم څه کوم دا مرګ کارت کې نه دراله نو تاسو یاره چې مزه کوي کنه ولې نه لا هو ډېر مزه وکړه مونږ خو نو وخت لګړ راغلی خو بیا ډېر مزه وکړه په خپل مون په خپل وګ او اور مون لگا خو ډېر زبردست ویل مانم او سیدو د غم ډېر خوشاله دي او ډېر خزای دي ډېر مل تاسو ملمنو له زبردست چکر ته کور کوچ په پارٹی وشه بالکل بالکل هغه په دغه چکر کې نور ایزا کوو ها ډېر ډېر مزه وکړه ادا شاندی کو تاسو مراده چکر لا ملمنا یار تاسو راشي نو پارٹی ولا ورګه دې چکر ولا هم خاور کوي او یقین وکا چې یار نور کې ملکه چې دې کی سټ زرلین او کم پولیس نه لا یادي دا ونه زمام چې زموږ د علاقه خولې خو دې موږ توجه نه ور کړی دا بار مل چې کوم مسافر دی هغه ته مو چې راستا سو دلته کې کم فلوټ کی نو موږ ان شاء الله دا وایس بدریا باندې دا غزا کو مهرباني وکړئ زموږ سره باندې کې خپل کمنټ وکړئ شیر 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 زموږ سره راشي او زموږ له خپل مشورې سلام علیکم وعلیکم السلام بخیر ته خو بیماری مې خو تاسو نوم جی ما نوم پرویز مشرف پرویز مشرف واه کوم ځای خبرې جنسی خبرې جنسی په علاقه هوا رکی کنه الحمدلله ډیره خسته لګا او ډیره خو اور د دې د دې تیرا دا تیرا کې بس هم کوم دینو بس دبر ته وینم بس مسافر بس هغه ته هم ګرځي نور د خبرې جنسی لا خلق ته سوي چکر راولای او ان شاء الله دا به چکر لګي ورځي دي زموږ علاقه څنګه مزیدار ده مزیدار زبردست علاقه زنده استاد نو جی انشاء کم ځای کار کوي اوس نو څنګه مې مړی مړ اوستو چکر دی واه څنګه مزه وکړه او ډیره زیات مزه وکړه مې مړی مړ اوستو ډیر زیات خوشاله دي دلته او خد ډیر انجوای وکړه او ډیره زیات نو نور خلکو ته سوي چکر لږه نور خلکو ته دا وایم چې چکر لراشي او خو ولې موسم څنګه دا وره تقریبا دا وره کې دا وګېدو نه وګېدو نه دا موسم هم دا باران نه نه کېل باران کې نه وره کې بالکل دا سره چکر دې انجوای خبرې نو پدې کې واړم د چانه کوم نه دي زموږ سره کچ ما شمان ګلونه موجود دي هغه نه لګته پوسکو سلام علیکم سلام دے سلمان خان سلمان خان سنگ دیوار چکر مزا وکړه کنه نو نور کچ کچ وړو ته سوي سکول خو چټیا نه دی هغه ته سوي چې زما چې لاشي واپس به جوړ نه تلم ما ا چکر مې ولا کو سکول کې سبق وې کنه اوس یم کې دریم کې ماشاءالله تعلیم سره شوق ساتي کنه ها زنده بس به جوړې کې چلو شي ها او جی کو ډاکټر سے به جوړې کې نو سګه یو خلکو لسته نیوي څه نه چیئرمین رہوں گا
مونږ ته ولاړ دی هغه نه مونږ یو څو ته پوښتنه کوو تاسو ته السلام علیکم ابراهیم وعلیکم السلام جی جی مونږ تاسو ته څنګه ډېر انګلې وای صاحب چې زما لري مونږ ډېر پرېښو ته دې باره کې ځینې خلکو ډېر اټ نه لکه ښه تاثیرات دي ځینې خلک په دې سړي چې هغه دا لکه مه ته تلل دې نه پسند شي تاسو باره کې دا خلکو باره کې ډېر مهرباني تاسو په دې کې مخه ملاو شو هغه په یو نه مونږ دا ومه چې را وای صاحب چې زما دا یو ځای زما دغه نه دي زموږ خلکو ته خوښ کم کېره دا اوس ته جیبي موبایل دار چې سره پداس کړي تاسو په پیژنه جوړ کړئ تاسو کوم مدد کولای شئ وکای زما سره راتلې شی مراتلې شی او زما یو لنډه خبره دا کوم مولانا تر جنګ سي وي وي هم نه پرتو کې اتنی عادي ہو گئے ہیں کہ محبت باندھنے والے کو بھی شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں مہربانی ہو گئی جرا منگا محبت دے دا او ایشو او خلق کی مینا خوشالی ایشو تم ایسا مطلب نشتا ا منگ تے شک بو نہ باندې مگو رے او دا کار بابا کھولے بو مسافر کے وقت کر کڑے نو زوا مچرا مسافر تو تو فور کما دے کلی علاقے سے خدمت وکم او نور خلق راوی کھیو دا کارو نہ ہوگی نو مہربانی ہو گئی دا سر تو نہ قدا دا تو دا دنیا پانی والا چھ دے چا سوکڑو اگ بھئی او سٹڈی مہربانی چا تم تپو یو تپتا پوسو چیئرمین سے زمن کو دیکھل کے ہم کو ابا فر کڑے دا کہ لگا دا یو غیر سیاسی تنظیم دے مہربانی ہو گئی سیاست زما یو خپل حق دے زما لغواڑی پارٹی تم لاڑے آگے خپل دے کار دے سورج سے خدمت کا ما یا سکار کا ماں ایوی پارٹی پتاونی نہ کاما ایوی پارٹی پر نہ کاما مالا کچھ ریزوٹ ہو مالا موٹ مرا کوائے کمارا تو بھی شہر تیسری لوٹ پر کیا غلم مور کوائے تیرے یوزو پیو خدمت کاما پس ما جی دا غبان نیکو ما میرے بانی زمان بلکل وری کی دا سیاست سرائی صدا کرشتا ایزا چیئرمین تاس با نوجوان زمد کلی نوجوان انتا خاص کرده بنر طول بنر نوجوان انتا تاس نوجوان انتا تاوم چیر اخپل تعلیم حاصل کئی او اخپل قیمتی وقت زیمہ کئی زگی چی تعلیم بتاسو لسا در کئی او دا دیس رخ پیش میں نوم ضرور شده او مہربانی ہو گئی دیس رخ پل دا غو کئی او داشن چکر رو لگئی باتیاری ہو گئی تو مہربانی ہو گئی سن اسا خدمت ہو گئی بس انا سور اس تاس تو ٹیم ملاوی گی خدمت ہو گئی لگا سمجھ جدا شدو ماری زمین سکول لفارہ منڈ ہو اس دنیا کارو ندی دیتا کو سکول لے نکلی روٹ ہے دنیا مسئلی دا خیر خیر کڑی مسئلو کتاب ہو شریک شاہ پدی کی دلچسپی ہو گئی مہربانی ہو گئی دلتا ہے انجائمنٹ بنا دیتا ہے